سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صاحبم. جرمني کې د برلین برید په تړاو پولیس په یو تونسي پسې ګرځي او مشره انګلا مرکل یې کډوالو سره د چلند له امله له سیاسي فشار سره مخامخ ده. د پېښور کتاب پلورنځي د بهرنیو کتابونو پر پلور د نوې تګلارې له امله تړل شوي او اوس یې ډېر په رستورانونو اوښتي. خبرونه کې یې حال درکوو. د مکسیکو یو تر ټولو لوی مارکیټ کې چاودنه شوې، نږدې 10 کسان یې وژلي. له دې ټولو سره سره د پروستیټ سرطان نوې درملنه له ډاکترانو یې اورو چې څه ډول لیزر وړانګې او سمندري بکټریا د دې ناروغۍ مخه نیسي. او انتارکتیکا ته ځو، هغه ساینس پوهان ګورو چې هیله لري لرغوني ژور کنګلونه باید د اقلیمي بدلون د راتلونکي وړاندوینه وکړي. جوړ بخیر، نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه، سپورت او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو، نو که کولی شئ راسره اوسئ. له جرمني رپورټونه وایي پولیس په یوه تونسي پسې ګرځي. د دې سړي د پېژندګلوۍ کارت په هغه لارۍ کې موندل شوی دی چې د برلین پر یوه کرسمس بازار واروستل شو او 12 کسان یې ووژل. یو بل سند هم موندل شوی چې ښایي دغه سړی حق لري د لنډ وخت لپاره په جرمني کې د پناه غوښتونکي په ډول واوسیږي. د بریټ په دغه هیواد کې خي اړخو ډلو ته نوې وسله په لاس ورکړې ده. هغوی کډوالو سره د انګلا مرکل د پرانیستې دروازې پر چلند نیوکې کوي. د کرسمس راتلو خوښۍ پر ځای د ویر شیبې. له هغه ځایه یوازې 2 متره لرې چې د اسلامي دولت نومې ډلې دعوه کړې د 12 کسانو وژل پکې د همدوی کار و. د ټولو عقیدو جرمنیانې د یاد لمانځنه کې راغونډ شوي دي. موږ ټول دلته د یوې داسې پیاوړې اشارې استولو لپاره په ګډه ولاړ یو چې کرکه او ترهګري به مو سره بیل نه کړي. زموږ یووالی د کرکې پرتله ځواکمن دی. انګلا مرکل ویلي د دې خبرې ساده ځواب نه لري چې ولې یو وژونکي د کرسمس یو بازار ته مرګ ورووړ. له هغه راهیسې چې د کډوالۍ کړکیچ پیل شوی جرمني له 1 میلیون زیات کډوال منلی دي. له دې اونۍ مخکې 3 ګوښیو کسانو بریدونه کړي وو. مېرمن مرکل چې په شخصي توګه د کډوالو په تګلاره پیژندل شوې لا تر اوسه د خپل ښه راغلاست دریځ ته ژمنه پاتې ده. تېره میاشت ترې یو افغان کډوال مننه وکړه، خو اوس یې د جرمني توندلارۍ ښی اړخ پر دې برید پړه ګڼي او د دې هیله لري تازه سیمه ییزو ټاکنو کې برای د راتلونکي کال ټول ټاکنو کې په بریالیتوب واوړي. دوی د پولو کلک کنټرول غوښتونکي دي. د مېرمن مرکل د کډوالۍ بې نظمه تګلاره یو له هغو عواملو ده چې دې ته ورته پېښې کیږي. موږ نه پوهیږو هیواد کې مو څوک دي، سابقه یې راته معلومه نه ده، پر دې نه پوهیږو چې ترهګر به جرمني کې وي او فکر کوم باید د دې مخنیوی وکړو. ډېرو جرمنیانو د ښه راغلاست تګلارې ملاتړ کړی، خو په دې شرط چې که له جګړې تښتیدونکو کډوالو لپاره وي. کله چې خلک له خپلو هیوادونو تښتي او ته یې خطر ګورې، نو اړ یو چې لاسنیوی یې وکړو. دلته باید زموږ سیاستوال ویښ وي. ویره په زیاتېدو ده، خو دوی د امنیت پر خوندیتوب لګښت نه کوي. د اوس لپاره د جرمني د کرسمس لمانځنې غلي دي. بازارونو کې لا زیات پولیس دي او خنډونه لګول شوي چې د ورته بریدونو مخنیوی وشي. په دې اړه که نور معلومات غواړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته ورشئ، bbcpashto.com ته. هلته ډېر مطالب شته دی چې خامخا به مو خوښ شي پتې پر سکرین باندې وینئ. د مکسیکو د ولوبو په یو لوی بازار کې 2 چاودنې شوي دي، لږ تر لږه 10 کسان یې وژلي، لسګونه نور یې ټپیان کړي دي. ډېری وایي ډېر بد سوځېدلي هم دي. هغه شیبه چې د سان پابلیتو د اورلوبو بازار د اور په لمبو کې ډوب شو، یوازې 2 دقیقو کې ټول مارکیټ د اور لوګي ونیو او وروسته بیا د چاودنو غږونه شول. مکسیکو کې د ډیرو لمانځنو پر مهال اورلوب کیږي، نو د کرسمس پر رانږدې کېدو د اورلوبو بازار کې د خلکو ګڼه ګوڼه ډیره وه. شاوخوا خلک ژر د پیښې ځای ته ورغلل چې لږ غوړونکې ډلې سره مرسته وکړي. چارواکي وایي لا هم د پیښې لامل نه دی معلوم،
خو دا دلته د خپل ډول لومړی پیښه نه ده. 2015 کال کې د مکسیکو د آزادۍ ورځې لمانځنو نه لږ څه وړاندې یو بازار اور واخیست او 120 کسان یې ټپیان کړل. هغه مهال د مکسیکو حکومت ویلي وو چې د اور لوبو صنعت لپاره به سخت قوانین وړاندې کوي، خو د مکسیکو ډیری وګړي په دې غوسه دي چې حکومت یې ډیر کله د ژمنو په پلي کولو کې پاتې راغلی. د نړۍ په یو څو نورو لنډو خبرونو کې، د بسونو هغه کاروان چې د سوریې له ختیځ حلب وروستي 3000 کسان راباسي ځنډیدلی دی، خو معلومه نه ده چې ولې. د سوریې پوځیان په تمه دي چې د دې ښار پوره کنټرول تر ګوته کړي. دې سیمه کې دا څلور کاله د حکومت ضد یاغیان په جګړه بوخت وو. حکومتي ځواکونو پر لاوډسپیکرونو له یاغیانو غوښتي چې سیمه پرېږدي. ولسمشر باراک اوباما د شمالي قطب په امریکایي اوبو کې د تیلو او ګازو رایستلو لپاره نوې هڅې منع کړې دي. په دې کار یې جمهوري پالان نه دي خوښ. د چاپیریال ساتلو په موخه له کاناډا سره دغه ګډه هڅه راتلونکې میاشت د سپینې ماڼۍ له پرېښودو وړاندې د ښاغلي اوباما وروستی کار دی. اوس یې نو ځایناستی ډونالډ ټرمپ که غواړي دا بندیز لرې کړي، باید محکمې ته عریضه وکړي. په روسیه کې لږ تر لږه 50 کسان مړه شوي دي، ځکه د ځان مینځلو داسې تیل یې څښلي وو چې فکر یې کاوه الکول دي. د تیلو کې زهرجن مواد وو چې خلک ړندوي هم. خپرونکي څېړونکي وایي روسیه کې نږدې 12 میلیونه کسان ارزان بایه الکول، عطر، د کنګل ضد او کړکۍ پاکوونکي مواد اخلي. او په فرانسه کې یو لسکلنه څېړنه ښیي چې که خلک ډېره سره غوښه وخوري نو د سالنډۍ نښې یې له بد بتریدی شي. د څېړنه کې نږدې د 1000 کسانو د خوړو عادت ته کتنه کېده. څېړونکي باور لري چې په غوښه کې د نایټریټ شتوالی کیدای شي په سږو کې تنفسي نلونه عذاب کړي. د خبر پښتونخوا په پېښور کې ډېری زده کوونکي وایي د کتاب اخیستلو لپاره مجبوره دي نورو ښارونو ته لاړ شي، ځکه خپل ښار کې په دې وروستیو کې کتاب پلورنځي په بندېدو دي. خو ولې؟ رحمان الله دلایل پوښتي. دا دوکان په یو وخت کې د ښار د کتابونو مشهور دوکان و، خو اوس دلته نور کتابونه نه پلورل کېږي. په ښار کې د کتابونو د 10 زیات دوکانونه وو چې په دغو کې 12 دوکانونه تړلي شوي. دوکانداران د کتابونو د دوکانونو تړلو تور په حکومت اچوي چې د خیبر پختونخوا لپاره د غیر ملکي کتابونو د نقل پرولو لپاره پالیسي سخته کړې. شاپ کیپرز آلموسټ ټول روان دي. زه هم د اسوسیشن ممبر یم، هغه بل ورځ هم میټینګ کړې ده. هغه دا وایي چې موږ بک شاپس مکمل ختمو، دا صرف کاپیز به ملاویږي یا به سټوډنټ اوریجنل بک اخلي. هغه بک چې کوم به موږ 300-400 کې ورکولو، اب سټوډنټ 4-5000 روپۍ کې اخلي. جی د کتابونو بیې لوړې شوې چې زده کوونکي د اخستلو توان نه لري. په پېښور کې د پاتې کتابونو پلورونکي هم خپل کاروبار تړلو ته اړ شوي. لاسټ ایئر موږ ډېر ښه بزنس وو، ډېر ښه. او د یو کال کې تاسو پتی تقریبا 6-7 دوکانداران دلته پېښور نه لاړل، وایند اپ کړو ټول لاړل دلته نه. جی حالاتینو بس یو ورځ موږ هم لاړ بشو. جی نو فوکس جی د کتابونو د قانون تړلو سره د زده کوونکو ستونزې زیاتې شوې. دوی ته اوس اکثر د ډېر ضرورت کتاب هم نه ترلاسه کیږي. بک شاپ ته نو دا غي بین وځه چې دا کدل ته کې بک شاپ اوس ډیر زیات کم شي ودی. یو بک شاپ ته یا مکسیمم د چې موږ بدرې تلاټ شو غي سرنډي وینو، بیا موږ دا ډیر زیات مسله وی. نو بیا موږ باندې برډنز داسې چې لګي سټڈی وی، سبا پیپر وی، نور څه د ایگزام یو ټیسټ وغیرہ وی، نو غي دا پر بیا موږ لپاره ډیر غټه مسله وی، ځکه چې بیا زموږ غي ډیر غټه اثر پیږي. دا کتابونو کې دلچسپي ده کومه دوه حال ده چې په پیښور کې د زده کوونکو لکشمر د خاص تر کتابتون ته کتاب لوستل لپاره راځي. کتابتون ته زیاتره تحقیق کوونکي یا متقاعد تنان راځي. مونږ سټوډنټ یا مونږ جنرال پبلک نشو بلیم کولا. مونږ خپل سیستم کې پکار ده چې صدا سي چینجز وساتو، یو جنرلایز کو، یو او کتاب تعلیم چې کوم ده کنه یو جنرلی شعور ورکو، یو علم ورکو، نه کې یو نمبر حصول یا ډیگری نه ده پکار، علم پکار ده چې مونږ ورکو د خپل سټوډنټس ته. کتاب یو خملګری دی، دا بچانه به اوریدلې. خودلته کتابونو خرڅون کی دا کتابونو اخستونکو په انتظار دی. رحمان الله، بی بی سی، په خبر. همدا ستونزه رحمان الله په خیبر پختونخوا اسمبلی کې د واکمن تحریک انصاف ګوند له یو غړي شوکت یوسفزی سره شریکه کړې ده. د دوکاندارانو پر شکایتونه یې پوښتلې ده. اسې خود د مرکز له خوا کوم اټیټیوډ د کوم رویه د ثبت حواله سره نو اخو اسم
ثقافه تعریف نه ده. اوس دا ایشو راغله چې کاپی رائټس دې دا هم یو د دې یو خپل یو تحفظ باقاعده یو اکټ هغه تاسو نظر انداز کولې نشه. لیکن سوال دا پورته کیږي چې کم ځای کې دا چاپ کیږي، هغه خارونو کې دا خرڅیږي، هلته ولې پابندي نشته، هلته ایف آی اے ولې سترګې نه ځي، هلته ایته ولې نه ښکاري ده. او دلته دې صوبه کې آلریډي دا د ترهګرۍ ښکار صوبه ده او ډېر مشکلات دي خلکو ته. نو که دلته کې داسې ارزان کتابونه خرڅېدلی کیږي نو پکار ده چې دوی هغې ته اجازه ورکړي. د کتابونو خرڅ کوونکو اتحادیې چې کوم غړي د هغوی سره موږ خبرې وشولې، هغوی دا ګیله هم کوله چې خیبر پختونخوا حکومت سره تاسو خو وایئ چې د هغوی به چې کوم ګیله لرې کړی شي، که تاسو هغوی ته ډاډمن ځواب ورکول غواړئ، ځکه چې ځینې نور کتابونو دوکانونو خرڅوونکي دي هغوی هم وایي چې دوی دې ته اړ شوي دي چې دغه کتابونه دوکانونه بند کړي، دغه کتابونه دوکانونه وتړي، نو که تاسو وایئ چې هغوی دې پاتې شي، تاسو ډاډمن ځواب به څه وي؟ که خبره د صوبې وي که نه، نو بیا خو موږ ویلي چې بالکل د صوبې اختیار دی او موږ خپل دا اختیار استعمالو، چونکې ایف آی اے زموږ انډر کې نه راځي. لیکن چونکې د 18 امینډمنټ نه پس ډېر سیزونه داسې دي چې هغه د صوبې په اختیار کې دي، نو دواړه اړخونو ته به کتی شي او انشاءالله کوشش کوو چې دا ایشو ریزالو کړو په ښه توګه باندې. او ایف آی اے چې کوم واکمن دی دغه دي، هغې سره موږ خبرې اترې وکړو او د حکومتي سطح باندې دا ایشو حل کړو. بل پوښتنه هم دا ده چې په صوبه کې د تعلیم د خرابې یو علت دا دی چې د کتاب لوست کچا ټیټه شوې ده. صوبې حکومت په دې لړ کې څه کړي دي یا څه کولی شي چې دا کتاب لوست کچا ده د کې اضافه وشي؟ دلته کې کتاب ځکه خلکو پرېښو چې دلته کې میرټ ختم شو، دلته کې سفارش شو. اوس مونږ این ټی ایس چې کل نه مونږ راغلي یو دوباره این ټی ایس سیستم مو رایج کړی دی او خلک ماشومان مونږ مجبور کړو چې به کتاب ګوري او خپل نمبر اخلي، امتحان به پاس کوي او بیا به راځي په میرټ باندې به نوکری مخلي. نو زما یقین دا دی چې انشاءالله تعالی دې سره به د کتاب هغه لوستونکي به بیا زیاتېږي. تاسو جی وکړو چې میرټ راشي، ستاسو د حکومت زیات وخت تیر شوی دی، لږ وخت پاتې دی، په دغه زیات وخت چې کوم تیر شوی دی کومې هلې ځلې مو کړې دي چې هغه کې د میرټ په ځای شوی دی او د میرټ چې دی تاسو هغې فکر کړی خیال مسا؟ اوس خو دغه شی ډېر چینج شو. تاسو کتل چې اوس استاد چې دی په این ټی ایس باندې، چې هغه این ټی ایس پاس نه کړي نو هغه نه شي استاد جوړې دی، نو ټونډه ډومبه پوړې خورته دا کې خود د میرټ. اوس د سرکاري سکولونو هغه سټنډرډ چې دی هغه تاسو وګورئ، دوه کاله مخکې نه وګورئ، اوس وګورئ، او انشاءالله وخت تېرېدو سره سره دغه هغه خلک ټیچران به چې هغې له خپل هم څه ورځي او هغې شوق هم وي چې هغه بل ته وښي، نو اوسه پورې خو دا ټول سفارشي برتیانې به کېدې، سیاسي برتیانې به کېدې. هغه سیاسي برتیانې په سکولونو کې تقریبا ختم شو د الله په فضل سره. په خیبر پختونخوا اسمبلی کې د واکمن تحریک انصاف ګوند غړی شوکت یوسفزی و. د دې اونۍ ستاسو غږ پروګرام کې بیا چې پر پنجشنبه باندې خپرېږي، پر دې خبرې کوو چې ودونو کې د هلک او نجلۍ خوښه څومره په پام کې نیول کیږي، البته په افغانستان او پاکستان کې. په پښتونخوا کې د بی بی سي پښتو پر فیسبوک پاڼو باندې په دې اړه خپل نظرونه راته رالېږلی شي. خپرونه کې پر دې سربېره د پروستیت سرطان نوې درملنه له ډاکترانو یا اورو چې څه ډول لیزر وړانګې او سمندري بکټریا د دې ناروغۍ مخه نیسي. او انتارکتیکا ته هم ځو، هغه ساینسپوهان ګورو چې هیله لري لرغوني ژور کنګلونه به د اقلیمي بدلون د راتلونکي وړاندوینه وکړي. لندن کې د بی بی سي پښتو نړۍ دا وخت یو ځل بیا ښه راغلاست. نن د سر خبرونه مو له جرمنی رپورټونه وایي پولیس په یوه ټونیسي پسې ګرځي. د دې سړي د پیژندګلوۍ کارډ په هغه لارۍ کې موندل شوی دی چې د برلین پر یوه کرسمس بازار واروستل شو او 12 کسان یې ووژل. او د خیبر پښتونخوا په پېښور کې ډېری زده کوونکي وایي د کتاب اخیستلو لپاره مجبور دي نورو ښارونو ته لاړ شي، ځکه خپل ښار کې یې په دې وروستیو کې کتاب پلورنځي په بندېدو دي. دلته بریتانیا کې جراحي ډاکترانو د پروستیت سرطان د لومړیو مرحلو لپاره یوه نوې درملنه موندلې ده چې ډېره ګټوره یې بولي. دې درملنه کې د لیزر وړانګې او د سمندر له تله بکتریا کارول کیږي. ډاکتران وایي دغه درملنه کولی شي بې له دې چې منفي اغیز ولري تومر له منځه یوسي. د دې درملنې په ازمیښتي دوره کې 400 سړیانو برخه اخیستې وه. د ګیرل د پروستات سرطان له منځه ولاړ. هغه مهال چې د ناروغۍ ورته وویل سوه نو له ده سره دوې لارې وې.
یا به درملنه کوي او سرطان به وده کوي او یا به هم درملنه کوي چې ورسره منفي تاثیرات به هم لري. ډیری سړي سملاسي درملنه نه پیلوي، خو د ګیرل جرا هغه ته د یوې بلې ازمایښتي درملنې هم وویل. هغه راته وویل چې دا به زما لپاره تر ټولو ښه درملنه وي. دا درملنه د نورو پرتله ژوند نه اغېزمنوي او هر څه چې مې وړاندې کولی شوی هم هغسې به وي لکه څنګه مې چې په ژوند کې له پخوانیو وختونو خوند اخیست، همداسې به له راتلونکي هم خوند اخلم. زه داسې احساس کوم چې د درملنې همدا خبره ثابته کړه. هغه ټکنالوژي چې د ګیرل سرطان یې مړ کړ داسې ده. دغه درمل له داسې باکتریا جوړ سوي چې د سمندر په تل کې په تکه توره شپه کې وده کوي. دا باکتریا هغه مهال زهرجنه کیږي چې روشنایی پر برابره سي. تریا پروستات ته ورپیچ کار کیږي او بیا تر لسو دغسې لیزر یا شعاوي د سرطان دغې برخې ته داخلوي چې درمل فعاله کړي او سرطاني حجرې له منځه یوسي. په دې ازمایښتي پروګرام کې تر 400 زیاتو سړیو برخه اخیستې وه. په نیمایي ناروغانو کې د سرطان نښې له منځه تللې. تر دغې درملنې وروسته په هغوی کې منفي تاثیرات هم نه دي راښکاره سوي. کومه درملنه چې اوس ترسره کیږي خطر یې دا دی چې منفي تاثیرات لري. د ادرار بې کنټروله کیدل یا بهېدل، جنسي ستونزې چې ډیری نارینه تر درملنې وروسته له دغو ستونزو سره مخ کیږي. اوس له دې نوې درملنې سره چې موږ اداره کول هغو کسانو ته به ورکول کیږي چې حق یې لري او منفي تاثیرات به هم نه لري. ګیرالډ وایي دی بختور و چې په دې ازمایښتي پروګرام کې یې برخه واخیستله، خو دا درملنه لا هم د نویو ناروغانو لپاره چمتو نه ده. ډاکتران باید صبر وکړي چې د اوږدې مودې معلومات یې هم لاسته راوړي. د نړۍ په یو څو نورو لنډو خبرونو کې بیا د چین پلازمېنه بیجینګ له شنبه یکشنبه راهیسې په دوړو او لخړو بوخله دی. چارواکي یې مجبوره کړي چې الوتنې ودروي، فابریکې او ښوونځي وتړي. ډېری ښارونو ته سره نښه ورکړل شوې ده. دا د خبرداری تر ټولو لوړه درجه ده. د بیجینګ د هوا ککړتیا له هغه 15 واره ډېره ده چې د روغتیا نړیوال سازمان یې انسانانو ته خوندي بولي. د امریکا پاوز وایي د لیبیا په سمندري ښار سرت کې د داعش ځپلو لپاره له ځایي لیبیایي ځواکونو سره خپل عملیات پای ته رسولي دي. د پنټاګون چارواکي وایي د امریکا ډرونونو او جنګي الوتکو له اګست میاشت راهیسې دغه هیواد کې نږدې 1500 هوایي بریدونه کړي دي. زموږ له دې تلویزیوني خپرونې یو ساعت وروسته د بی بی سي ماښامنۍ راډیوي خپرونه پیلېږي. کولی شئ وای ورئ نن یې کوربه اسماعیل سعادت دی. دا خپرونه هر ماښام د افغانستان پر وخت د ماښام پر 8:30 او د پښتونخوا پر وخت پر 8 بجو باندې پیلېږي، نو اورېدلی شئ. او د سپورت له ډګره په یو څو لنډو خبرونو کې، لومړی د افغانستان د فوټبال ښځینه ملي لوبډله د سویلي آسیا فوټبال سیالیو کې د ګډون لپاره هند ته لاړه. دا سیالۍ د ډسمبر په 15 د هند په کوربه توب پیلېږي. د افغانستان د فوټبال فدراسیون وایي د سویلي آسیا فوټبال سیالیو ته یې لوبغاړي پوره چمتووالی لري. افغان لوبډله به لومړۍ لوبه راتلونکې سه شنبه له هند سره وکړي. کرکټ کې بیا په ټیسټ لوبه کې هند ته له 4-0 ماتې وروسته د انګلستان کرکټ لوبډله کپتان الستر کوک نږدې دی چې له کپتانۍ لاس واخلي. دا خبره د انګلستان کرکټ لوبډلې پخواني لوبغاړي مایکل وان کړې. الستر کوک ویلي وو په راتلونکو څو اونیو کې به د خپل راتلونکي په تړاو پریکړه وکړي. د انګلستان کرکټ لوبډلې څو ورځې وړاندې له هند سره د 15 ټیسټ لوبو په لړۍ کې 4-0 ماته خوړلې وه. په تنس کې بیا د ښځینه تنس لوبو اتله لوبغاړی پیټرا کویتوا به تر راتلونکو 3 میاشتو لوبه نه کوي، ځکه وړمه ورځ پرې یو نامعلوم کس د چاقو برید کړی و، په کیڼ لاس کې یې ټپي کړې ده. کویتوا له عملیاتو وروسته وویل بختوره ده چې ژوندۍ ده. دا په تنس کې د دوو ویمبلډن اتلولیو په ګډون 19 لویې اتلولۍ د مېرمنې ګټلې دي. او د موټر ځغاستې فارمولا 1 لوبه کې اتل لوبغاړي فلیپې ماسا وایي د تقاوت له پریکړې تېرېږي. راتلونکی لوبیز کال به د ویلیمز لوبډلې سره بېرته یوځای شي. 15 کلن ماسا تېر سپتمبر د تقاوت اعلان وکړ. وایي دی به د ویلیمز لوبډلې د بل لوبغاړي والټر بوتاس ځایناستی شي. بوتاس مرسیډیز لوبډلې ته لاړ او په راتلونکي لوبیز کال کې به د بریتانیایي لویس هاملټن سره یوځای شي.
تر انټارکټیکا لاندې لرغونی کنګلونه خایي د نړۍ د راتلونکي اقلیمي بدلونونو وړاندوینه وکړي. اوس د کنګل پوهانو یوه ډله پر ځمکه تر ټولو زړو کنګلونو پسې ګرځي چې په تیرو څو زرو کلونو کې د نړۍ د حرارت اندازه او تاریخ ترې معلوم کړي. نور معلومات ډاکټر مارک کارنز راکوي. د یخی یا کنګل ټوټه ساده ښکاري او جالب شای نه پکې معلومیږي، خو همدا ټوټه کېدای شي د ځمکې د پخوانی اقلیم په اړه معلومات ساتلی وي. I'm Dr. Mark Curran and I'm a glaciologist. زه ډاکټر مارک کرن یم او زه یو کنګل پوه یم. هغه کس چې د تل یا خای چیری. زه له هغه ډلې سره کار کوم چې پخوانی کنګلونه پلټي. که تاسو د انټارکټیکا د کنګل مخ تصور کړئ، نو تر هغه ځایه چې سترګې مو لید کوي سپین دی او واوره پرې ووري. د ځمکې د هوا او چاپیریال په اړه معلومات په دغه واوره کې دي، خو په انټارکټیکا کې دغه واوره سر پر سر ټولیږي او هیڅکله هم نه ویلې کیږي. موږ بیا ځو دغه کنګل برمه کوو او د اقلیم په اړه ټول پخوانی معلومات راغونډوو. په هر وار دوه یا درې متره کنګل راباسو او وروسته یو ځل بیا برمه ورښکته کوو چې یو وار بیا دوه یا درې متره کنګل راوباسو. چې کنګل مو راوویستی، بیا یې نور ټوټه ټوټه کوو. په یخي کې دننه د کیمیاوي موادو کچه معلوموو او د هغو کیمیاوي موادو کچه هم اندازه کوو چې له هوا څخه په کنګل کې پاتې شوي دي، لکه د واورې څپري. موږ د اقلیم په اړه یو لړ شمیرې ثبتوو، لکه د حرارت، کاربون ډای اکساید، د لمر د وړانګو او اورشیندو فعالیت. ځکه دا مهمه ده که غواړئ د اقلیم په اړه چې څرنګه بدلیږي ځان پوه کړئ، نو د پخوانیو معلوماتو پر بنسټ د راتلونکي وړاندوینه کولی شئ. په دغه چاپیریال کې کار کول ډېرې ننګونې لري چې هر ډول شي. نو انټارکټیکا خو د ځکه پر مخ یو داسې ځای دی چې ډېر سخت چاپیریال لري، خو پایلې یې په دې خواریو ارزي. موږ به د هغه وخت په اړه معلومات ترلاسه کړو، هغه مهال چې ځمکه کنګل وه او څرنګه چې بدلون یې وکړ موږ تر اوسه په دې نه پوهیږو. دغه معلومات به موږ سره مرسته وکړي چې د ځمکې د راتلونکي اقلیم په اړه وړاندوینه وکړو. دا ماته ډېر په زړه پورې دی چې یوه ټوټه کنګل موږ ته دومره معلومات راکولی شي او د ځمکې د راتلونکي په اړه پوښتنې ځوابولی شي. او د خپرونې د پای شیبې مودې درځی شمالي قطبي کړۍ ته لاړ شو. دا یو له سیالۍ ډک سپورت دی. دا ښکرورې هوسۍ او په فنلند کې خلک داسې ځغلوي لکه آسان. د دې سیالۍ موسم له نومبره تر اپریل روان وي. د ساعت پر سر 60 کیلومتره سرعت لري. او زموږ همکاره کریمه نایمي وایي چې دا خو سپیانو ته ورته دي، خو زه بیا وایم چې الوزي ټولې چغه کې دي. دا خبري خپرونه مو همدلته پای ته رسیږي، خو که مو پوره نه وي لیدلې او یا یې غواړئ بیا وګورئ، نو د څلورویشت ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې شته. بی بی سي پښتو ډاټ کام ته لاړ شئ، هلته یې موندلی شئ. هلته ویډیوګانې، ځانګړې مرکې، د مهم پېښو انځورونه او ډېر نور په زړه پورې مطالب شته دی چې لیدلی، لوستلی او اورېدلی شئ. نو خپرونه مو همدومره وه. تر بلې ښه وخت، ښه شپه او هر چې یاست خوشحاله اوسئ.